المرصاد وی پانه وای کده پاکستان پوز په پښتونخوا کې امریکایی عسکرو ته ځای ورکوي پایلې به بدی وي. د افغانستان اسلامی امارت اړوند المرصاد وی پانه لیکي چې کده پاکستان پوز په پښتونخوا کې امریکایی عسکرو ته ځای ورکوي نو پایلې به خطرناکې وي. ویپانه زیاتوي چې د پاکستان د پوځ د نادرستو پریکړو له امله په وروستیو کې د پاکستاني طالبانو د تحریک په تشکیلاتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. دغه ویپاڼې په تازه لیکنه کې چې نن خپره شوي ویلي چې د پاکستان پوځ تل د غرب ډول ته نڅېدلی. د غرب په غوښتنه یې سوات او وزیرستان په مسلمانانو اسرائیلي ظلمونه پیل کړل. المرصاد زیاتوي چې د همغه ظلمونو نتیجه وه چې د پاکستان مجاهدین د پاکستاني طالبانو تحریک ټي ټي پي په نوم بدل او د پوځ په وړاندې جهاد پیل کړ. د اسلامي امارت اړوند دغې پاڼې د پاکستان پر خلکو غږ کړی که د پوځ دا ډول پریکړو مخنیوی ونه کړي نو د پوځ د بل کړي اور لمبې به تر دوی هم ورسیږي. تازه د پاکستان پوځ په پښتونخوا کې له امریکایي پوځیانو سره شریک پوځي تمرینات پیل کړي چې دغې چارې د ټي ټي پي په ګډون د یو شمېر سیاستوالو غبرګونونه راپرولي دي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې کابل کې څه باندې 809 میلیونه زړې افغانۍ وسوځول شوې. د افغانستان مرکزي بانک په یو خبر پاڼه کې ویلي چې دغه بانک پرون د 809 میلیونه افغانیو په ارزښت زاړه بانکنوټونه سوځولي دي. د افغانستان بانک دویم مرستیال چې د بانک نوټونو د سوځولو بهیر پر مهال یې خبرې کولې له خلکو غوښتي سو د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال د بانک نوټونو ساتنې ته پام وکړي. خبرپاڼه زیاتوي چې راټول شوي زاړه او له کاره لوېدلي بانک نوټونه د عدلیې او مالیې وزارتونو اړوند ادارو او د افغانستان بانک د بېلابېلو امریتونو استادو په شتون کې د ګمرل شوي پلاوي لخوا تر بارولو وروسته ځانګړو کورو ته انتقال او په یو ځل وسوځول شول.